راویړه والکه قسمه اکسلیټر ورکه. د پخوا زمانې قصه ده. د کلوهان په نوم یو کلی و چې په هغې کې یو ښځه او خاوند اوسېدل. د ښځې نوم لیلا و او د سړي نوم حمید و. حمید به په کلي کې ټانګه چلوله. په دغه کلي کې د دوی سره خوا کې یو بل ښځه خاوند هم اوسېدل. د ښځې نوم شازیه و او د سړي نوم قاسم و. او قاسم به په دغه کلي کې رکشه چلوله. خو د قاسم د رکشې د وجې به څوک هم د حمید سره په ټانګه کې نه تلل. یا بابا چېرته به ځې؟ راځه کښېنه روهیجه. نه زه ټانګه کې نه ځم. زه خو که پیاده روان شوم نو ستا د ټانګې نه به مخکې ورسم. او دغسې به څوک هم د حمید سره ټانګه کې نه تلل، ځکه چې ټانګه به په مزه تله او د قاسم رکشه به تیزه تله. یا سړیه ولې داسې خفه خفې؟ خیر خو داسې چل شوي دی، ما ته ووایه. یاره ښځې څه به درته ووایم، ټول خلک د قاسم سره رکشه کې ځي او ما سره څوک هم په ټانګه کې نه ځي. ډېر سخت پریشان یم. یاره سړیه زه خو وایم یو کار وکړه، چودري له لاړ شه، دا ونه پیسې قرض که، باوري یو رکشه واخله او بیا چودري یې لږې لږې پیسې ورکوه. یاره ښځې دا خبره خو مې خوښه شوه. بس ګورم سبا چودري له ورځم، که څه پیسې راله راکړې رکشه به پرې واخلم، بیا به لږې لږې پیسې ورکوم. او دغسې په سبا باندې حمید د چودري طرف ته د پیسو دپاره روان شو. یلکه حمیده څه کوې؟ خیر خو دی چېرته روانې؟ زه ځم چودري له لږې پیسې ترې قرض کوم، ځان له پرې رکشه والم او بیا به ځم رکشه چلوم چې کار مې لږ ښه شي. که ته څه وې؟ یلکه ښایسته موده و که د رکشه واخیسته خو زما ټول کار به خراب شي. د رکشه بندوبست کول غواړي یار. حاجت څه ده ته ورځه. حاضر ټیک ته زه لاړم. او دې نه پس قاسم د یو ملګري چې د هغه نوم فرید بدماش وي د هغه سره ملو شي. یلکه فرید تا له مې ډېر زبردست چانس ولیدی. هغه حمید چودري له ځي، دا چودري نه پیسې راوړي او رکشه پې اخلي، هغه ترې واخله یار. نه ماله داسې وې، دا خو رښتیا چانس دی. بس ورځم او پټېږم ورته او ټولې ترې اخلم، خو تا له او پکې لږې در کوم ډېرې نه. خوښه دې ده؟ بس ټیک ته خوښه مې ده ورځه پې. ما له او پکې لږې شیان راکړې، باقي ټولې ستا شوې. او بل طرف ته حمید د چودري سره ملو شي. چودري صاحب لږې پیسې مې په کار دي، ځان له رکشه اخلم. د ټانګې کار مې سم نه کېږي، ډېر زیات پریشان یم. لږې لږې به درله بیا در کوم. صحیح د پیسې به درکړم، 100 روپۍ دې په کار دي او دا درته وایم چې په ټیم به پیسې راکېلې کې به نه. یاره چودري صاحب یو 50,000 راکه، هر هفته به لږې لږې در کوم. پس ټیک دی در کوم، درې لږ صبر وکړه ها. حاجي سید چودري صاحب الله دې خوشحاله که. او دې نه پس هغه چودري حمید له 50,000 روپۍ ورکړي. حمید هغه پیسې واخلي او روان شي. او حمید هغه د پیسو تیلې د ځان سره نیولې وي او په خوشحالی روان وي. خو بل طرف ته فرید بدماش د حمید په انتظار کې پټ ولاړ وي. دې تیلې کې در سره څه دي؟ راکه، تا ته وایم راکه که ولې ظالمه وجنم دې. یاره جي دا مې چانه پیسې خرڅ کړې دي، ځان له رکشه اخلم، دا رانه مه اخله. تو جوړ په خبره باندې نه پوهېږي، که غریب یې او که مالدار یې، پیسې راکه. او دې نه پس فرید بدماش د حمید نه هغه د پیسو تیلې واخلي او لاړ شي وتښتي. یا سړیه ولې خفې؟ ولې چودري دره پیسې در نقل کولې؟ څه چلو شو؟ او دې نه پس حمید خپلې ښځې ته ټوله قصه بیان کړي. اوهو دا خو ډېر بد شو، خو خیر دې سړیه ته مه خفه کېږه، الله به خیر کړي. او حمید یو ځل بیا هغې ټانګې ته پاتې شي. ها ته خو بیا ټانګې ته پاتې شوې. تا چې وی پیسې قرض کوم او ځان له رکشه اخلم، دلته به صرف زما رکشه چلېږي، صرف زما. او دغسې یو څو ورځې تېرې شي. اوس چودري په حمید پسې د پیسو دپاره کور ته راشي. هفته تېره شوه ته رانغلې، تا ته وایم تا چې وي هفته پس به لږې لږې در کوم. یاره چې تاسو نشي ما هغه پیسې واغشتې، هغه ما نه په لار کې یو بدماش وتښتولې. بس د دا پسې ذمهوار نه یم، زه نو نه پوهېږم، زما پیسې په کار دي. پس جي ما له یو هفته ټایم راکې،
زه به چېرته نه بندوبست وکم پیدا به کړم درله. په سبا باندې حمید ډېر پریشانه وي. دغه سوچونه کوي چې چودري له به پیسې د کم ځای نه ورکوم. هغه دغه سوچونه کوي او د هغه اس یو زیړ عجیبه شان واښه وخوري چې د هغې نه پس د هغه په اس کې یو عجیبه شان طاقت پیدا شي او ډېر په تیزۍ سره په منډه شي. او حمید چې د اس دا منډه وویني نو ډېر حیران هم شي او خوشحاله هم. او هغه پوه شي چې دا ټول کمال د دغه زیړو وښو دی. یاره جمون د شرګر پورې ځو څو روپۍ به رانه واخلې؟ شرګر پورې 100 روپۍ سوالۍ اخلو د دوانو 200 روپۍ شوې. یاره وره موږ شرګر ته ځو تاسو څو روپۍ اخلئ؟ ښه خورې زه خو 50 روپۍ اخلم او ستاسو دوانو به 100 روپۍ شي. یاره چې زموږ لږه تعدي ده زه یم چې لږ زره مو رسې. غم مه کوه درکشې نه به دې مخکې رسوم. راځئ کښېنئ. زه خو یم داسې وکړو درکشه کې کښېنه او زه به ټانګه کې کښېنم. 50 روپۍ به م بچ شي او پته به ولګي چې څوک په مخکې رسي. او دغسې یوه ښځه د حمید سره ټانګه کې کښېني او بله ښځه د پاسم سره رکشه کې. او بیا حمید په اس باندې هغه زیړ واښه وخوري او روان شي. رابیړه والکه قسمه اکسیلیټر ورکه. مسلمانانو کافرانو. او دغسې د حمید ټانګه د قاسم د رکشې نه مخکې لاړه شي. بچې ودې لیده زما د ټانګې کمال اوس به دې پته ولګي ښه. یاله ته د اس چې دومره تیز شي خو زما کال به خراب وي. دې له م څه بندوبست کول غواړي. یاله که په لیده یو بله مسله ده هغه حمید نه دی هغه نه ټانګه بستري کله په ټول ویال. بس ټیټ د لا پته به کوم خو دا درته ویم چې اسې ګورېدلې نه لا پټوم ښه پوره 500 روپۍ به لا دې لا کې اله به لا پټوم. او دې نه پس فرید بدماش د شپې د حمید د ټانګې پټولو دپاره روان شي. لږ ساعت پس فرید بدماش ته د حمید ټانګه میلو شي. هغه په ټانګه کې کښېني او روان شي. خو هغه وخت اس زیړ واښه خوړلی وي چې د هغې د وجې اس ډېر په تیزۍ سره روان وي. وای هلکه ودرېږه راشئ خلکه یو یړم. او لږ ساعت پس اس د چودري د حجرې دروازې له په ډغره ورشي. یله که ته څوک یې نظر دې نه لګي سر څنګه داسې په سپورټ سره په دې شپه کې روانه هیر خو دي. یله چې دا مې د اصله ورزش کو خو دې لیل تېز شو غلطۍ سره ستاسو دروازې له په ډغه نه دلغي. بس دروغ مه وایه او ما ته خو دا ټانګم د حمید ټانګه ښکاري. یره که تاسو ته ویم دې خوا راشه لاړ به شي او حمید ته به اواز کړي وایي چودري دې غواړي زه راشه. او دې نه پس د چودري یو نوکر د حمید پسې لاړ شي هغه ته ټوله قصه بیان کړي او حمید د ځان سره راولي. یله که حمیده دا سړی پیژنې؟ او چودري صاحب دغه سړی دی د ما نه پیسې م پټې کړې وي. دا ډېر غټ غل او بدماش دی. راشه لکه دې بوځې او په سپو سره په کوټه کې بند کې. له چودري صاحب داسې ونه کې دا خو ما د قاسم په وینا کړي دي. هلکه یو څو کسان لاړ شي او قاسم ما له راولې د سره به زوز ګورم چې دوی څنګه د خلکو سره دا کارونه کوي. او لږ ساعت پس قاسم هم چودري له راولي. ها قاسمونه دا ټول کارونه ته کوې دا راته وایي ژړه پیسې دې څه کړي زر وایه. زه معافي غواړم هغه پیسې موږ پټې کړې دي خو ده سره دي ما یې لا نه دي راکړې. یله هغه پیسې خو ما خوړې ما سره خو پیسې نشته بس دنې واخلې. یاره چودري صاحب زه خو یم داسې وکړې زما د پیسو بدل کېدنه هغه رکشه واخلې او دې د دې کلي نه وشړې. یره که بیراره تا ته ویم زه راشه تاسې به وکړي چې د حمید د پیسو په بدل کې به د ساجد نه رکشه ودرې او دی به بوځې دی به په سپو سره هلته بند کړي. ساجده تا سره به زه کولم تا به زه ژوندی پرېږدم. مسلمانانو کافرانو. او دغسې چودري د ساجد نه رکشه هم واخلي او په سبا باندې ساجد کډه په سر کې او د کلي نه لاړ شي. او دې نه پس حمید په کلي کې یوازې ټانګه چلی. اوس د حمید ډېر خشته کار کیږي او دغسې اوس حمید په خوشحالۍ ژوند تیروي.